ما شاء الله راځي چې مته مروت بلی لري سره ودا دوی په دوی چکی مادو دا غلای دی پارکینګ نه دا یو پارکینګ نه دا ایره ګوشی دی دا له ګوشی دی دا کته شي ته ودا ډیر زیات مر چې تیم یو اټا تیم پارکینګ نه کا اخشی مر اخلی دا دوی په دوی دا کته شي ډیر په انتها واورو ولا دا او ټول دوستونه نه پیل نه شي دا شه په لای تاسو دی خدا نه رحمت کړی چې کیم یار دوست دی رشتہ دار دی هغه ته پورا سپیشل دعوت چلای دا کته شي ډیر دی او په انتها کا سون روان دی نن ته لورې دوه چې مې وې نو یار په ان شاء الله دا وای او چې څه کوته دی هغه ته لای شي کته شي کا سون روان دی ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa?